چا چې د حسن د سپرلی د خون قصه کړې ده، چا چې د حسن د سپرلی د خون قصه کړې ده، زما د زړه د پر هر سړي کې سره لمبه کړې ده. چا چې د حسن د سپرلی د خون قصه کړې ده، زما د زړه د پر هر سړي کې سره لمبه کړې ده. ما او جانان یو بل ته ډیر کتلی ډیر جړلی، ما او جانان یو بل ته ډیر کتلی ډیر جړلی، ما او جانان زما د زړه په کور کې شپه کړې ده. دا د چینی خواته ګل، دا د ګل په مخ کې رڼا، دا د چینی خواته ګل، دا د ګل په مخ کې رڼا، په دې صحرا کې چا مین لیونی شپه کړې ده. دا د چینی خواته ګل، دا د ګل په مخ کې رڼا، په دې صحرا کې چا مین لیونی شپه کړې ده. په دې کوڅه کې مې بلا خاورې په سر باد کړي، په دې کوڅه کې مې بلا خاورې په سر باد کړي، د دې کوڅې خلکو مې ډېره تماشه کړې ده. په دې کوڅه کې مې بلا خاورې په سر باد کړي، د دې کوڅې خلکو مې ډېره تماشه کړې ده. زه د دې خار د روغ رنځور خبرې پیژنم، زه د دې خار د روغ رنځور خبرې پیژنم، ما د دې خار په پټ پاتونو شوګیره کړې ده. زه د دې خار د روغ رنځور خبرې پیژنم، ما د دې خار په پټ پاتونو شوګیره کړې ده. زه د اسمان د بدنیتۍ نه خبر شوی یم، زه د اسمان د بدنیتۍ نه خبر شوی یم، ما د سپوږمۍ سره بیګا لږه جرګه کړې ده. زه د اسمان د بدنیتۍ نه خبر شوی یم، ما د سپوږمۍ سره بیګا لږه جرګه کړې ده. بیا به زما د دل د سړیکو څانګې نه غوسوي، بیا به زما د دل د سړیکو څانګې نه غوسوي، سپرلی زما سره د ګل په خوله وعده کړې ده. بیا به زما د دل د سړیکو څانګې نه غوسوي، سپرلی زما سره د ګل په خوله وعده کړې ده. چا چې د حسن د سپرلی د خون قصه کړې ده، زما د زړه د پر هسړي کې سره لمبه کړې ده. ما او جانان یو بل ته ډیر کتلی ډیر جړلی، ما او جانان زما د زړه په کور کې شپه کړې ده. دا د چینې خواته ګل، دا د ګل په مخ کې رڼا، په دې صحرا کې چا مین لیونی شپه کړې ده، په دې صحرا کې چا مین لیونی شپه کړې ده، لیونی شپه کړې ده.